او یاد ساتئ څنګه چې په محبت باندې الله ملاویږي دغه شان د الله او د نبی علیه السلام د دشمن په دشمنای باندې او هغه سره په نفرت باندې هم د الله مینه او رضا او د نبی علیه السلام محبت ملاویږي. تاسو واورېدل واقعات مو واورېدل د مینې واقعات جدا دي د محبوب، خو د محبوب د ناموس هغه واقعات جدا دي، هر یو ځان ځان له خوند او دا دواړه په صحابو کې ژوندي وو. دا دواړه مینه به کامله وه د چا سره؟ د نبي علیه السلام سره، او نفرت به د نبی علیه السلام د دشمن سره. په پاکستان کې په لومړي ځل باندې د ختم نبوت 3 روزه اجتماع وشوه. الحمدلله کانفرنسونه شوي دي داسې، خو دومره غټه اجتماع لکه د دعوت و تبلیغ زمونږ چې اجتماع وي او هغه 3 روزه وي، دا دلته وشوه. زمونږ په مرکز کې چنامنګر کې ډېره لوی اجتماع کېږي، هغه زمونږ مرکز دی او دا د هغه اکابرو هغه راتګ او د هغې هغه برکت دی او دا د دې کار د ختم نبوت هغه برکت دی چې دغه اکابرو بیا د هغې خدمت کړی دی. زمونږ پورې دا خبره را رسولې ده. الله دې وکړي چې د دې مجمع هر یو بنده خپلو نسلونو ته په تاریخ کې کار د ختم نبوت، عشق رسول الله، محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په میراث کې پرېږدي. موږ په خپلو بچو ته نور څه پرېږدو؟ زمونږ حضراتو به فرمایل زمونږ وي پټو کټو باندې څه کوو؟ خلک چې پټي پرېږدي نو وایي زما یو اولاد وي چې دی یې وکړي راله. هی دا یو خبره ما ته یاده ده، وی زمونږ جاګیر، زمونږ جیداد، زمونږ اولاد دی چې په دی محنت وکړو چې سبا مونږ ته څوک دعا وکړي او د دین خبره مخکې ورسوي، نو د ډېر لوی جاګیر نه مونږ له دکه یو بچی، 2 بچي، یو 3 بچي، یو 4 بچي، زمونږ بچیان مونږ له دغه ډېرو جاګیرونو نه او جیدادونو نه ښه دي. الله دې زمونږ اولاد زمونږ او ستاسو د سترګو یخواله کړي او الله دې د خپلې رضا او د نبي علیه السلام د محبت لپاره زمونږ اولاد، زمونږ مال، زمونږ ژوند، زمونږ د اولاد ژوند دې الله رب العزت قبول کړي. نو دا اجتماع 3 ورځې وه. د جمعې د ورځې نه دغه الحمدلله بیانونه را روان دي. یو خبرې ته مې فکر کولو، موږ دې پروګرامونو له خامخا ورشو، تاسو هم پروګرامونو له ځئ او پښتانه خو الحمدلله د پروګرامونو او د دینی مجالسو په دې کې الحمدلله ډېر ښه دي. دلته زمونږ علماو د پنجاب په دې تقریر کې یو جمله به استعمالو، ثواب یې والو، نو هغوی ته پته هم نشته. دا به زمونږ د بخاري شریف ختم کوي چې شاه منصور والا چا وویل، ما چې دا مه وایه، وایه یوازې شاه منصور والا بله هر کلي نه خلک راغلي، نو دې کې خو د ثوابای خو د هر کلي دي او د هر ځای دي او بله خلک بعضې کلي خو خالي شوي دي الحمدلله دلته راغلي دي. په دې اجتماع کې په 3 ورځو کې د څنګه چې مفتي غني الرحمن صاحب وویل د دیر باجوړ، د سوات، د کوهستان، د کالام، د پلزمان شریف، ابتباد، پېښور، دا خو خود دي مردان، دا خو داسې دي لکه زموږ ثوابای، نوخار دا ورسره ټول نږدې دي تقریبا د هرې صوبې، ځکه چې بعضې مېلمانو کې ما ته پته ولګېده د نورو صوبو هغوی راغلي دي. نو دا یو عالمي اجتماع ده او الحمدلله په ډېر ښکلي ترتیب سره وشوه. الله دې دې اجتماع هر یوه لمحه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. خو د ټولو خریدارانو چې دوره بولي پې شوې وه، نو هغې کې به دا بولای کې اواز کېږي چې یوې باید د سپنسرو په تار اغوسته، نو زه دې غټو خلکو سره ځان په هغې کې برابر وم. دې مثال مطلب دا دی چې کار چا کړی دی. نو پرون والکو او د غلام په نوم باندې خرڅېدو، نو وی چا به وي چې داسې غلام به واخلم چې خلک به یې تماشې له راځي. نو غټان جاګیردار او لوی لوی خلک د هغې په تکل په ګولای کې ولاړ دي په کتار باندې. یو بوډا باید هغې مې اورېدلي وو چې یوسف خرڅېږي او د هغه د خرڅون دپاره
بولی لګېدلې ده او خلک پکې خپلې خپلې بولای وایي. هغه ته خبره وه چې دا به غټې غټې رقمې او پیسې د هغې اعلان به کېږي. راله او په هغه کتار کې ودرېده، نو خوا کې ترې چا تپوس وکړه چې ابا څه کوې؟ یوسف دی، لکه څنګه چې یوسف علیه السلام ښایسته او زما په امت کې دا جریر بن عبدالله دومره ښکلی دی. نو دومره ښایسته پیغمبر، ښایسته صحابه و، د هغې کردار، د هغې گفتار، د هغې مینه او محبت، هغه دی الله رب العزت زمونږ هغه شان نصیب کړي څنګه چې د صحابه او د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم سره مینه وه. वो हाशमी मक्की वो हाशमी मक्की मदनीयुल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है. टोल मनगिरी मासरवाई. वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी